السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید لرم چې تاسو برا تارک روغ او جوړ سئ زمیر اجدین شینواری او زلبیال میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل څخه په ډیره زیات خوندور ویډیو کې راغلی ګرانو دوستانو په نن ویډیو کې به تاسو ته دا طریقه درو خام چې څنګه موږ او تاسو کولی شو چې موږ او تاسو خپل ایم ټی این سیم کارتونه هغه چې دی ثبت او راجستر کړو په نن ویډیو کې به انشاء الله تاسو ته مکمل دا طریقه در خام چې ایم ټی این سیم کارت موږ او تاسو راجستر کړو هغه څه ګټه لري چې موږ هغه راجستر کړو او موږ ته څه شی راکوي یعنی څه ګټه ده چې هغه راجستر کړو څنګه کولی شو هغه راجستر کړو له هر څه نه مخکې دوستانو که چیرته تاسو زموږ په چینل کې نوي یاست تاسو سره هم میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل نوي سبسکرایب کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ یوټیوب چینل میراج خان ټیکنیکل لپاره لازمی سبسکرایب کړئ او خو کې کوم زنګ تړې نشان چې راځي پاغ باندې کلیک کړئ پال باندې کلیک کړئ دوستانو په دې سره به زموږ هر یو نوی ویډیو تاسو ته په وخت سره در رسیږي نو را درمو دوستانو ویډیو شروع کو چې څنګه کولی شو موږ تاسو خپل ایم ټی این سیم کارتونه هغه ثبت او راجستر کړو او څه ګټه لري موږ تاسو که چیرته ایم ټی این سیم کارتونه راجستر کو نوړی موږ تاسو ته چې دی انټرنیټ راکوي که چیرته زموږ ستاسو کوم سیم کارت کې زیات انټرنیټ کارولی یا مو زیاتې وایس کړی وي یعنی زیات وایس بنډلونه موږ فعاله کړي وي یا زموږ زیات انټرنیټ بنډلونه فعاله کړي وي که چیرته موږ زیات انټرنیټ په دغه ایم ټی این سیم کارت کوم چې موږ تاسو راجستر کو هغه کې فعاله کړي نو موږ ته چې دی ایم ټی این چې دی په فری ډول سره موږ تاسو ته 1 جی بی یا هم 512 ایم بی چې دی فری ډول سره راکوي او که چیرته زموږ ستاسی وایس بنډونه زیات فعاله کړي یا په ایم ټی این سیم کارت کې وایس بنډونه زیات فعاله کړي نو موږ تاسو ته بیا وایس یا 500 شپږ سوه د کیچ دی فری ډول سره راکول کیږي څنګه په کومه طریقې سره دغه چې دی موږ تاسو واټساپ له لارې چې دی موږ تاسو دوی ته میسیج کړو او هغوی ته چې دی د هغې په واسطه چې دی موږ ورته یوه تذکیرې تصویر ورلګو او خپل نمبر ورلګو او همدارنګه یو تصویر ورلګو چې په دې سره به هغه زموږ سیم کارت چې دی راجستر کړه زموږ نمبر به چې دی راجستر کا او په دې طریقې سره موږ تاسو ته چې دی فری انټرنیټ هم راکړي او فری وایس بنډلونه هم راکړي نو دوستانو دغه نمبر دی ګوره دوستانو تاسو دغه نمبر وینئ په دغه نمبر باندې تاسو چې دی واټساپ لارې او یا وایبر لارې تاسو ورته میسیج کولی شئ دغه نمبر دوستانو چې تاسو وینئ په دې باندې تاسو دا په فون نمبر کې ځان سره سیو کړئ او هغې نه وروسته تاسو په نیو کانټاکټ کې واټساپ کې نیو کانټاکټ کې وګورئ او نیو کانټاکټ لارې هغوی ته چې دی تاسو میسیج وکړئ او په دې سره به ستاسو ورته میسیج وکړئ ورته ووایئ چې موږ خپل سیم کارت راجستر کوو چې کله تاسو میسیج ته وکړئ هغوی تاسو څخه تذکیرې تصویر غواړي یو ستاسو خپل تصویر غواړي او ستاسو نمبر غواړي چې کله تاسو دا ورلیږل یوه ګنټه یا دوه ګنټې بعد تاسو ته میسیج راځي چې ستاسو سیم چې دی راجستر شو په دې نوم ستاسو سیم راجستر شو نو په دې هیله دوستانو چې دغه ویډیو مو راسره خوښه شوې وي که ویډیو مو خوښه شوې وي حتمن در سره لایک او شیر کړئ او میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل هم در سره سبسکرایب کړئ ما په دعاګانو کې هیر نه کړئ